د کووید 19 د ناروغي د خبرېدو د مخنیوي لپاره اکثره په خپل کورونو کې باندې او د خلکو فزیکی فعالیت کم شوی. دا وضعیت د هغو خلکو لپاره چې په جیم کې منظم سپورت کاوه ګران دی، خو د هغو خلکو لپاره چې منظم فزیکی فعالیت نه درلود خطرناک ګڼل کیږي. ځینې ورزشکارانو د دې ستونزې د حل لاره موندلې ده. دا سې تحقیقات خې فیزیولوژي اناتومي تحقیقات دا خې چې هغه څوک چې په فزیکی فعالیت کې برخه اخلي د هغه سږي، زړه او دفاعي سیستم او ریسپیریټری سیستم چې د تنفس سیستم دی هغه قوي وي په نسبت د هغه خلکو نه چې څوک فزیکی فعالیت یا په سپورت کې ګډون نه کوي. نو په دې خاطر باندې ډیر ضرور دی چې زموږ استادو خلک ډیر سپورت او فزیکی فعالیت ته پاملرنه وکړي او په کې ګډون وکړي. د روغتیا نړیوال سازمان د فعال اوسئ تر نوم لاندې یو کمپاین پیل کړی چې خلکو ته په کور کې د فزیکی فعالیتونو د یو لړ لارښوونو سپارښتنې کوي. صفای صاحب، په کور کې د فزیکی فعالیت په اړه د روغتیا د نړیوال سازمان سپارښتنې څه دي؟ هغه ماشومان چې د 15 کالو نو عمر تر 18 کالو پورې دي هغه باید اورس کې کم از کم یو سات فزیکی فعالیت کې ګډون وکړي. دا سي فزیکی فعالیت کې چې د اغه تنفس او د زړه حرکت ورسره جدي شي. بیا هغه لویان چې عمرونه د 18 کالو نه تر 15 کالو پورې او د دینه هم ډیر دي هغه باید په ورځ کې کم از کم نیم سات فزیکی فعالیت وکړي. په خوست کې دوه ورونه چې د ایاس صافي د سپورت په لارښوونو عمل کوي وایي منظم جسمي فعالیت بدن او مغزو ته ګټه رسوي. دا چې په خوا به موږ د تمرین ویډیوګانې په یوټیوب کې یا په سوشل میډیا باندې کتلې هغه په انګلیسي ژبه یا په نورو ژبه باندې وي. دا چې یا سپای ویډیوګانې په پښتو ژبه جوړوي د ویډیوګانې ډېرې مفید تمام شوي دي او موږ هغه تمرینات چې دی موږ ته په فزیکي ډول ښایي موږ خطر سره کولای شو او ډېره مننه خبر څخو. او د ویډیوګانو یوه ایمه ځنګرنه دغه چې اوس د کرنټین ورځې دي په دې ورځو کې په کور حجره زنانه مردانه ټول کولای شي د تمرینات په اسانه ډول ترسره کړي. په کاناډا کې د سکواش اتلم ماریا تورپیکی وزیر هم د کرنټین پر مهال آنلاین خلک فزیکی فعالیتونو ته هڅوي. وړي کې ورکی مصرف اول ډیر ضروری وي په داس باخ شه دی صحت ته پر اې دی ذهني او جسماني دواړه صحت ته پر دا که څه په کور شي چې ون ټانک شي بیا مشروم کلا کلا نن کلا ډومېسټک وایلنس حواله سره ډیر خبره وخته دي اغه ډیر بعد افر په وړي کې ورکی کیږي همیش مشروم نه ته پچار دو چې هغه خپل کوشش کو چې ورزش کو خپل انرژي کې مدو په پوزټیو انداز شي په پوزټیو طرف سوتي او ماشومان چې کیندي د هغه ذهني او د جسماني صحت خیال سوتي. حسین شریفی چې د پرخو او ډبرو خطلو سپورت ورزشکار ده مشوره ورکوي چې په کور کې د فزیکی فعالیت سره د چارواکو لارښوونه هم عملي کیږي او هم روغتیا ته ګټه رسوي. سره له دې چې زه فکر کوم بهر وتل او ګرځېدل د صحت لپاره ډېر ښه دي، تر هغې هم دا مهمه ده چې کور کې پاتې شو او د حکومت پر سپارښتنو عمل وکړو. زما ډېر زړه کېږي چې بهر لاړ شم او غرونو ته وخېژم، خو فعلاً باید خپلې شخصي هیلې څنګ ته کړم او د ټولنې او نورو روغتیا ته پام وکړم. ایا صفای وایي افغانستان کې د ښوونې او روزنې وزارت سره تماس نیولی چې په کرنټین وخت کې ماشومانو ته د آنلاین یا د تلویزیون له لارې د نورو مضامینو ترڅنګ په وړیا توګه فزیکي فعالیت او په کور کې فعال پاتې کېدل وښيي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، ورجینیا.